السلام عليكم خوږو ملګرو، زه د عمرزو شاعر زین الله جان ملنګ. نن دته یو څو شعرونه وایم ملګرو، هغې نه پس به د ستار غږومه. ما سره اوسیږې، شعرونه هم ډېر د عبرت شعرونه دي، یو ستار به راته هم خوږ ستار به راته غږوم. ډوزې ولې په شیشه په میدان ولې، ډوزې ولې په شیشه په میدان ولې، او ځان ته وایي ته رستم پهلوان ولې، ځان ته وایي ته رستم پهلوان ولې. او سړی هغه دی چې بلې صفتو کې، سړی هغه دی چې بلې صفت وکړي. ته په خپله خوله صفت کړې د ځان ولې، ته په خپله خوله صفت کړې د ځان ولې. او په ځوانۍ کې د سغم تا سره نه وو، په ځوانۍ کې د سغم تا سره نه وو، اوس په تیر وخت پسې تکړې ارمان ولې، اوس په تیر وخت پسې تکړې ارمان ولې. او شا په شا خبرې هیچا پسې مکړه، شا په شا خبرې هیچا پسې مکړه، په غلطه لار همیشه روان ولې، په غلطه لار همیشه روان ولې. او چې دې وس کېږي د بل سره احسان کا، چې دې وس کېږي د بل سره احسان کا. او ستا د لاسه نشي دغه احسان ولې، ستا د لاسه نشي دغه احسان ولې. او بل شعر دې ملګرو وي، د انسان په زړه کې زی ځان له پیدا کا، وي د انسان په زړه کې زی ځان له پیدا کا. او بېګنا ازاروي ته انسان ولې، بېګنا ازاروي ته انسان ولې. او دا شعرونه ملغلری دی لالونه، دا شعرونه ملغلری دی لالونه. او پویوی، او پویوی نه ځان زما په بیان ولې، پویوی نه ځان زما په بیان ولې. دا شعرونه ملغلری دی لالونه، پویوی نه ځان زما په بیان ولې. او زین الله ملنګ خان د خوشحالۍ گا، زین الله ملنګ خان د خوشحالۍ گا. او دغه لوک جون تیروي په خفګان ولې، دغه لوک جون تیروي په خفګان ولې. ملګرو اوس ته ستار غږومه، نه ستار غږوم خوند والې، صحیح ده؟